څنګه باران وشي کار دا مخلوق چې زموږ راغلی دا غریب باران مسلمانان ټول ولاړ دي او دا بلوړ کارم دي او بارانونه دا دنډونه د بدې کې زنانه روانې دي نارینه روان دي هغه نارینه خو بځان بچ ولي زنانه غریب باران خو ځان نشي بچمېمده در راشه ګاړی راولي که نه کوم ځای ته ودرې کوم ځای ودرې ګاړی ګاړی ځو ځای شته چې وځېږي ګاړی نه درځي ګاړی سپاس راشي چې اوبه مړ جکړه دی او کندې کنځوي دي په دې پسې ګاړی راشي ماما ته سوی نه دی حکومت ولې نه جوړ بوټ نه غواړي بوټ مالا راکا او بل یو ورکړه راشي ملتونه کوي بیا چې نه زما دال دی زما بیا تپوس کېږي زما تپوس خو اوس وشي که نه نو ته څه وایې چې اوس دا کار څوک وکړي تاله دا کار چې زما څه چې ما چاله بوټ ورکړی دی څوک باچا شوی دی څوک ختلی دغه مال زم چې زما تپوس وکړي نه خو ته نن په چانده مجبوره کړې چندې کېدی او دا بل نه رالی او ته په هغې باندې روټ په دې کار کېږي بولې چې هغه زما تپوس نه کوي نه شکې دی بوټ له خالي راځي دغه ځای له بوټ کې راته نور راځي بیا تپوس کوي الرحمن الرحیم السلام علیکم زه میں ابراہیم توحیدی تاسو ګورئ وایس نیوز نن موږ موجود یو په داسې علاقه کې چې اشیزو نوې کلی طالب آباد کې د دې چې کم روډ دی تور سکتا ہوتے دی او بل سری په کاټکل باندې دی دا روډ د دې به وي نن به شي سبا به شي او پتا به شي هر یو به وي دا روډ به موږ کو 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 اخیر چې د پی ٹی آئی حکومت راغی او هغه روډ باندې کار ونه شو نن هغه خلک اخیر مجبور شو په دې خبره باندې چې راځئ خپلې پیسې راوالو د خپل مدد باندې په دې روډ باندې کار شروع شو نن موږ راغلي وو تاسو به میلاو د هغې کسانو سره چې په خپل مدد یې په دې روډ کار شروع کړی دی او څنګه حساب دی راځئ زموږ سره مهیده هغه کس موجود دی جمال بھائی چې هغه د دې کار رهنمایي کوي او دا کار د هغو په مشرۍ کې چلیږي السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو د راتو د راتګ ډیره ډیره مننه چې دا څه چې تاسو ولیدل هڅه دا داخله غینی نو د دې په حفاظت سره موږ د حکومت ته دې ته دا یو اپیل هم کوو چې تر ننه پورې راله چا سکړي نه دي د سپیکر صاحب د وخت والا د هغې نه وروسته د سی دریم صاحب ایم پی اے د زمانې پورې بیا د مولانا صاحب د ایم پی اے د وخته پورې اوس د ریاض او د شرکبر خان د ایم پی اے ایم این اے د وخته پورې موږ سره د لارې کوڅه کې چا هېڅ قسمه صدقه نه دی کړی همدغه شان ویران دغه باندې پاتې کړي وو اوس دا څه چې دا خلق غینی دا ټول موږ د کور کلي دغه کړي دي چندې کړي دي په دې کلي ګرځېدلي وو خلکو تن سوال کړی دی چې راځئ د الله د رضا لپاره زموږ سره مدد وکړئ چې دا لار جوړ گزار لا چې صرف تګ را تګ راته بیا آسان شي تاسو په دې ځای کې لیدلي چې میلمنو ګاډی راغی هغه هم د دې لارې نه واپس شو د دې وجې چې په دغه ځای کې ډنډان ولاړ دي په هغې کې هغه د تلو نه د دې وجې واپس شو اکثر موږ د نوي کلي خلک چې راوځو د بهر نه او چې ته په جوړ کې یا په تور ورسه کې یا په سواړه کې چاته ووایو چې زموږ سره په ټیکسي باندې لاړ شي هغه وایي بھائی یار په نظم خو نوي کلي ته نظم ولې نظم روډ ستاسو روډ نه دی هغه ډنډان دي کندې دي ګندرې دي دا غوږ چې زموږ سره په ټیکسي باندې هم ناراضي تاسو د علاقې چې کمده دا خو د دې علاقې چې کمده 79 دی اوس پکې 20 دا خو دې منځ دی تاسو خو داسې په شاړه کې نه پاتې کیږي چې ولې تاسو له مهله ایم پی ای مینه ناراضي چې تاسو ته پوسو کې دا نن تاسو مجبور شوه چې دا روډ په خپل پیسو جوړ اصل کې ایم پی ای ایم این ایس په هغه وخت کې را پیدا کیږي کله چې الیکشن ناغرازی او ټول وادي کوي صرف د وادي په ادب باندې کیږي خو سی وغیرہ کار نشته دی لکه اوس مونږ ته د دې روډ غټه مسله ده د دین علاوه موږ ته د ټیوبیل غټه مسله دا ده چې زمونږه د ټیوبیل د میټر چې کم دی د بجلی هغه سویره او د وابډیلر ورکړی دی هغه دې خدای دوره خوشحاله کړي چې هغه وي ځان ته دغه نه ډایرکټ بجلی ولګوي دغه چلاوي میټر نشته او کس موجود دی بغزاده کچ دا چې هغه به د پی ټی آئی خاص کارکون دی او په تیر الیکشن کې منډې هم ډېرې والی دي او اوس په دې کې منډې تر ډېرې وي سلام علیکم وعلیکم السلام کچ دا څه وایي یو به دې په والده ووایم چې دغه دی دا د کلی موږ غټه مسله دا حل کول غواړي موږ د ریاض پسې دوه پیڼې تللي یو هغه موږ ته وایي چې دا به وشي انشاءالله خو هغه بیا مونه شو بیا پکې وایي چې 4 کیلومیټره او 6 کیلومیټره نو اوس دومره وکړو چې خلکو په دې منتونو باندې 2 کیلومیټره دغه کړی دی نو انشاءالله چې به تاسو له 2 کیلومیټره وکړم 2 کیلومیټره خو بیا هم کم دی دا به ټوټل 4-5 کیلومیټره دا ټوټل 7-8 کیلومیټره دی زموږ کلي ته چې ټول لا تاوي نو 7 جوړي ایم پی خپل ایم این ای خپل وزیر اعظم خپل وزیر اعلی خپل او تلو بس انشاءالله دا به کیږي هغه چې موږ کم دغه راکړی نو هغه دومره ضرور نشي کېدی ځکه چې دلته تور سک په الا باندې ټرکونو مسله ده ته ویلی چې دا به زه کامه انشاءالله دومره ټایم به کې نه لګي دې کلي کې تاته څوک سوی نه چې خان صاحب ته ټلیفون وکړه چې دا روډ رالو یاره کړې سو سو پیڼې مونږ پسې دوه پیڼې تللو په ماستن کې بس تللو په 10 بجې بس هم تللو په 10 بجې تللو مونږ ته وینا کړې دې روډ په باره کې څه وایي چې دا تاسو نن دا کار څنګه دا روډ په باره کې دا مې چې دا سرپناره غمو په چاندو باندې کړې مونږ ته خاص کوي چې دا مونږ وکړي
اوس په کار نه دا یاره چې تاسو له ووټ ورکړی بل راتلو ووټ وختو چې اوس راشي او د خلکو کم سے کم شاباسی دا به ته وایو ان شاء الله دا به ته وایو تو امید ساتي چې په دې پګاتو ورځ کې براشي ان شاء الله ان شاء الله کار خو به ویني کړ ان شاء الله او زموږ سره د پیټي کارکون بغزادا کجدا چې دا خبرې وکړي نور موږ کوشش کوو چې نور کسان سره میلا وکړو راځي خبر ہے پاکستان جوڑ شے پاکستان خدا کا اپنے مدد آپ کو پخپلے جوڑو پخپلے سمو او پخپل اورانو پدی پس مونږ چاندا کړو او د چاندی په ذریعہ باندې مونږ د خلک کلیرا ډوغن شوی دی او چې کوم دینو دا د کیدا ضرور دا کندی مند ډکو دا د دینه مخکې د وړي پیری مونږ دا کړی دا اوس بیا را غون شو یو ډکو او د خلکو ته زمونږ د غره زمونږ د ایم پی ایت ایم ان ایت او ناظم تا ناظم الله ته زمونږ د خواست چې د خدای د قران په خاطر چې مونږ نور مې راوي دا شته یو تم پوره دی او نور مونږ یاد کړي استاد د علاقه په حکومت کې شمار نه د پاکستان کې نه زما په خیال دا غینه وارده ځکه چې مسیر دغه تخلي آمدن تخلي دلته درنګونه دي او دلته چې کم دی نو د هغې غټ آمدن دی دینا خو البته نور څه نشته آمدن صرف وړي د ماینینګ حکومت ته ډېره غټه پیدا ده یاره زه په خپل به واټر شیټ کې ما په خپل به دغه کې ما خو نن ما د هغې لپاره چوټي کړې او دې چې کم دی نو لګیا یم او په دې دوی سره دا په ګوډه خپه باندې بیمارم یم او په هغې د پاسه دې کم دی نو دوی سره لګیا یم او خپل کار کوم دا خلک دا دوره مشران چې راوتي او کار کوي نو دا خلک څه خیری هزار نه کوي خیری هزار خیر هزار چاته کې خپل بچو ته کې په حکومت کې زمونږ بچی دی چې زمونږ ورونه دی چې زمونږ خورینه دی چې زمونږ خلک نسبیان دی نو هغه ته خیر نه شو کولای خو البته دغه غټ غټ ته خیر کوي چې خدای ان تباہ برباد کوم په کې لګی یاد کوي و سوچ دا کار زمونږ درو دا کار دی خامخا وشي نو کوم چندو خورو نو بس مونږ وایي دا وشي نه کوي چې هغه خپل خوخه ده بس ان شاء الله امید ساتو چې ستاسو خبرې به تر رسیدي بالکل دا مون کار صرف خبر رسولې تاسو ته ٹھیک شو جی ډیره مهرباني ابراهیم دا ټوله علاقه چې دا پیل ارزل د سابقه سپیکر داغه کله دی داغه ایریا دا هغه دلته کې په چې سپیکر ټیم کې هغه مونږ دلته کې ایس صدقه نه لرا کړي صرف هر یو کس راغلی صرف زمونږ د لاسنیو باندې زمونږ د خلکو نه ووټ وړي دی داغه نو ورستو مونږ راغلی دی ان پی ان پی دلته کې شکر دا وباسم د خلکو کې ډوره غیرت وو چې په درې ووټه باندې هغه دلته کې داغه درې ووټه شیو او دې خلکو له ټک کار نه دی کړی داغه نه پس راغلی دی مولي صاحب مولی صاحب مونږ دلته کې صرف د جنازې پورې محدود دی چې هغه لاسنیوی له راغلی دی کلي ته باقی دلته کې هغه ټک کار نه دی کړی ټول خلق دغه شانتي هر ټیم په آپسې منډې وهي د دروغ وادي سره د علمه سره د پټکو هغه دروغ وادي زموږ سره شل لکه روپۍ کړي یو روپۍ مونږ ته نه ده میلاو شوی هیڅ څوک دې طرف ته نه دی راغلی کوریاز دی هغه هم نه دی راغلی دې طرف ته هیچ چا توجه نه ده ورکړې دا د غریبو خلکو علاقه ده دلته کې څوک د تګ راتګ هیڅ دغه نه ساتي کو هغه پی ٹی آئی والا دے کو آغا جی یو آئی والا دے کو آغا این پی والا دے ټول ورسره د مور د مېری کړی ټول ورسره د مور د مېری کړی دي مونږ ټول خلک راغونډ شي د دې غریب خلکو نه ما 1500 روپۍ راغونډې کړي باقی مونږ به د رنگونو والا بس لاړو خپل تاون مې بګي د ټول نه زیات وکړو چې صرف د لار لګ ډېر دی پی ټی آئی والا زو خپل پی ټی آئی والا صحیح او زو پی ټی آئی والا سپورټ کوم مونږ یې مونږ بدا چل کو آغس چل بګو نن زمونږه ایس سوق دې طرف ته دراتګ نشته نشته کارګردګي څنګه ده یرا د نیوی کلی پاک لوای د نیوی کلی پاک لا باندې زو عام چ بشپک میاشتي کی زمګ ریاض دی طرف ته نه راخاره شوی د دې علاقې تپوسی چام نه دکړي کو هغه د جنگ درې روډ دی د ټول نه پیلا د دا روډو چې دا بالکل کنډر پروت دی او د جنگ درې کې د جنگ درې روډ د ټول نه پیلا ور کو ا دا روډ د ټول نه ورستو تا جی چند غنډول کنا او دې غریب خلکو لري 500 غنډول نه ایم پی ای سی به مینه سی پکې نه ورکو ایم پی ای سی به ورې اغي سره دوره ټیم نشته چې د دې خلکو ته پوس وکړي صرف په کار نه وشي دایره د ایم پی ای مینه سی سره رابطه وشي او راشي دې کار د غوې یرا منګه سره ولا ګول چې دور خو ولا کوي ایم پی ای علم په دا کوم علم دلی په ایم ولا شو کا بل بده ما سو کی دا اوس په ورشي د حکومت سره له ایم پی ای ګان له هیڅ چاته سره سکار ونه هیڅ کار نه کړي لکه خپل کار په خپل خپل په خپل کې ویایو زندہ باد دا ونګ یو مشر وجه ډیره ښه خبرې وکړي او قسم چې او خالص لیونه کوي نو رحمان غنی سے بولا السلام علیکم د ټولو نړم به خوزه د وایس ته هاي شکریا دا کوم چې زنګ په شارټ کال باندې هغه دلته کړاله او زموږ د پروګرام له درناوي ورکو او زموږ د دې کلی علاقې جون کې چې څومره معززین خلک دي د نوي کلی عاشق زمری او د ټولو دا مین لار دا د قوم لار دا او
د دې نمک کې چې څومره خلک راغلي دي تللی دی هغه یې د دې قوم سره وعدې کړي دي، هغه قوم دغه شان مایوسه پاتې شوی دی. او چونکه دې وخت کې خلکو دلته کې چې کم دی نو ایم پی آئی مینې چې دی دا د پی ٹی آئی دی، او خلکو په تبدیلۍ باندې او په دغه باندې تحریک انصاف د انصاف په نوم باندې د قوم د خلکو له ووټ ورکړی دی، دا خلک یې نمایندګان جوړ کړي دي، دا خلک یې سملو ته رسولي دي. نو مونږ هغوی ته دا ریکویسټ کوو، د هغوی نه دا هغوی ته دا درخواست کوو چې د دې خلکو چې کم دی دا خلک دی د نورو دا ور دی خلکو پر یاد او جڑا چې تاسو ته وکړه تاسو کوم مشینډری ولې دا د ایم پی ایل په کارو چې دا راوسته مینه سیب له کارو چې دا راوسته نظم الله سیب له کارو چې دا راوسته نو دا چار راوسته د غریب عوام راوسته چې ما خامو کر روټې نشته 500 روپۍ په دې کې ورکړي خپل وسی کړي درنګون والے پیسې ورکړي دي چې په دې باندې دا کار شو ری تاسو کوم مشینډری لیدلې په کار د چې د ایم پی ایس به مینه سیب زر تر زر راشي نن راشي سبا راشي او دې خلکو کم سي کم شکریا ادا کی او دې خپل تعاون وکي موږ ته بدل چې دا په ای ڈی پی کې نشته ستاله بجټ نه دی او ته کله بجټ وزي چې داسې نه چې دا غینم پاتې شي نو دا روډ کول غواړي دا روډ چری درې دې نیوی کړی او دا شیزو ماریا دې تور سګي واز روډ جو مې کوه او کو دا روډ چری عام روډ یا بای پاسي او دا عوام ته به تکلیف نه دا روډ وکا او راشه دې عوام ته ښکارا شه تک شپږ میاشتې ته وښو دا پته نه لګي چې تاسو کې حکومت پونګ دې چا دې نو ته دا خو تبدیلې حکومت ته تاسو په تبدیلې په نو موټا غسته نو راشه زمونږ دا تبدیلې زمونږ په دې روډ کې دا تبدیلې راولا دا تم ساتم چې ان شاء الله د دې نه بعد په دې روډ باندې کار شروع کیږي او دې ان شاء الله ایم پی ایس به منه بره زی اور دې خلکو سره بودریږي اور دې خلکو دا مطالبه مو منځوري چې دا روډ د حکومت دی په دغه په دې باندې روډ په ګاډی تلی شي دا قابل دی نه چې بلال شي دې کسانو نن خاور وشته خپل وسی وکړو باران په سبا یا بل ورځ بیا دا باران وي کو باران په وشو بیا به ګاډی ان خطي ټرک پان خطي بل باندې خطي په دې باندې بتل راتل بني دا به کله کیږي دې مونږ دا تم ساتو عوام ستا سره ولاړو تاله ووټ درکو ته ایم پی کړي ته مینې کړي نن ستا سره وخت دی دا مسئله نشته ستا مینې خپل لی ایم پی دې خپل لی وزیرالا دې خپل لی وزیر اعظم دې خپل لی نن ته دا کارونه وکا او چې کله پیکیج وشړم به منظوري پکې ته دې شي زونې وکړي دې روډ ورکا دغه تم استانه ساتو په دې باندې او زموږ سره د دې لپاره چې کوم کسانو پروګرام کړي دې یاده کم مهنت کړي دې دې کسانو کم سي کم شکریا ادا کا او مخې ته دا روډ چې دا موږ له جوړ کا په اخیره کې بس د تاسو ته دا امید ساتم چې دا روډ د لپاره ټول یو شو ودري ګورره دا ویډیو مخې ته شیر کړئ دا مخې ته ولېږئ لایک کړئ کمنټ وکړئ خصوصي رابطه دا کسان چې کم کسان د پی ټی آی سره تعلق ساتي د خپل ایم پی ایس سره ایم ان ایس سره رابطه وکړئ زموږ دا مسلې حل کرا شي زموږ سره کینا موږ ته خپل پر یاد وکا تاسو سره پیسې نشته پند نشته د غریب په جیب کې 500 شته ستاسو باندې کې 5000 نشته ورکا چې لګ ډېر خو برابر کو او په پیکج کې ولا دا اعلان وکړي چې دا په پیکج کې بدولي زموږ سره خامخا مرګتیا وکړي په اخیره کې تاسو د ټول نالم روښخاتو د کیمرامین شیر علی خان سره راکې مالې اجازه په ما هم خاص سلام علیکم.